شنو واره شنو واره سپیکس نا ګوري لوبغاړو په اړه زاک سره خبرې نه کوم او نه چیړم ځکه چې اداره چې مضبوطه وي لوبغاړي په خپله مضبوطیږي او بل تاسې ماشاءالله تینې بغیر اتلولۍ اتلان جوړ کړي دي نو ډېر سینسیټیو دغه دی ډېر تیار ناست استی چې د خلکو مور خور وکنځئ لکه ستاسې چې سره مور خوري نه نو محمد نبی صاحب نه او همدغسې راشد خان شینواري نه احترامانه او څه خواهشات لرم. اول خو ګورم محمد نبی صاحب د دنیا لیګونه دي لوبولې دي هر چا د پاره ګوره زموږ غټ مشکل دا دی پښتون افغان خپل افغان تاسې نیغ نیغ کېږي لکه کولنګي چرګ مگر پردی ځای ته چې بل څوک وګوري انګریز روپۍ بیا ورته یس سر بیا به د خاندا دا داړې چې زه ستاسې وګورم او د شکل نه پته ملګېږي دا غلام ذهنیت او غلط دا د ذهن نه وباسئ صرف حق سره ودرېږئ او اول افغانستان. نو محمد نبی صاحب تم ستاري دا بل کس چې وفادار مومن 15 کاله مخکې د ټیسټ میچ کړی و افغانستان د پاره ټیسټ پلیئر دی څه وشو که د غریب سړي بچی و نن ورته د ولس په زور باندې مافیا خلاف دا دی راغی او هغه هم داسې ټیم کې راووسته چې اخري دغه د پاره ټي ټوینټي د پاره او دومره مسلې وې پکې خو اخري ورته راغی بالې تین داسې راکاږه نو دنیا دې ګوري دا بد کار دی هیله ده چې دغسې ونه کوي هر ځوان چې دې ټیم ته راځي هغه ډېر ښه ټریټ کوئ هغه ته داسې ماحول ورکوئ چې هغه کمفرټبل شي چې هغه زړه د خلاصه سي پرفارمنس وکړي تاسې ورباندې آوټ سایډ د فیلډ خو دومره پرېشر اچولې بیل خبره دلته مو هم خدای غلط کړي په کیمره کې درنه راوځي او یک دم بیا مونږ وګورو نو بیا بار پسې خامخا خبرې کوو نو مونږ پرېږدئ چې مونږ ګونګی زادران او چکري اشرف راونیسو چې یو ځل هغه سي کو که نه نو تاسې ته چې ان او سي کرکټ بورډ در نه کړي خدا که یو لیګ هم تاسې ولوبوئ او نه مو هغوی اخلي نو پخپله به کرکټ بورډ څه چې د افغانستان ملت ته به سر ښکته کوي د افغانستان ملت ته پاره به اول ستاسې ترجیحات وي لکه د نورو ټیمونو. نو دلته اوس راځم د دغه زموږ راشد خان شینواري صاحب په اړه باندې ګوره نو دوی ماشاءالله راشد خان او حضرت زازی دا د ګلبټې د وخت انډیوالان دي د کارتیناو سره تاسې چې کابل کې څوک اوسېدلي یاستئ پوهېږئ به هغې وخت کې د حضرت زازی د ټینس بال د ټیم کیپټن و راشد خان خو تاسو ته معلومات دی په هغې وختونو کې څه چې اوس هم کور په دغه کې دی اعتباد کې او څه مشکل نه لرم پښتونخوا هم زموږ وطن دی مونږ یو خلک یو خو د دلته اوسېده حضرت زازی سره به اوسېده او حضرت زازی سره به یې په ټینس بال کې لوبه کوله بیا به یې ورته بیټنګ هم ورکوه بالنګ هم ورکوه تاسو ته معلومات دی چې هغې وخت کې تاسو سره څوک ښه وکړي یاد یېرېږي نه نو اوس به دا ټول عمر دغه غم مونږ ته راترغاړئ نو راشد خان صاحب دیوال ته دې دا $2 میلیونه چې آی پی ایل کې اخلي هغې نه نغدې ورکا که بیا د انډیوال دومره دغه لکه خود کفیل او خودخوا دغه غوندې کسې پوه شوې که نه هغه نه غواړي چې تا نه پیسې واخلي نو بیا لږ واسطه وکړه لیګونو کې که آی پی ایل کې دې واسطه نه چلیږي هسې چلیږي خو هر ځای کې دې چلیږي مګر کالته یې نه چلیږي دې وړو وړو لیګونو کې خو دې چلیږي د امریکا کې میجر لیګ او په دغه کې سی پی ایل په دې بل ځای کې او دا ټی ټین چې په زمبابوې کې هم شروع شوی بل ځای کې هم دی هغې کې خاص هم دی د ساوت افریقې والا لیګ کې لږ ورباندې پام وکړه نو لږ لږ دغه ځینو کې خیر دی ورباندې پام وکړه خدای ته وګوره نور دی د افغانستان نه تیر شه افغانستان ټیم کې راته نور ملوبه وه ټینس ګوره نور هغه زمونږ بچی مړه هغه زما زوی هم په دې باندې پوهېږي چې دا ټینسي پلیئر دی دا سره د سره نور شاټونه نشته وایي دا غرق پرک نه کې د سره دونه پیسې دا په فټنس هم کار نه کوي ظالم بچی پوه شو لږ په فټنس کار وکړه لږ په شاټونو کار وکړه سی کوچز هایر کا ورشا کمار څنګه کار سره کار وکړه بل چا لیفټ هینډر سره ګیری کرسټن سره کار وکړه پیسې ورکړه یو $15,000 والا ورکړه یو څو ورځو کې به داسې شي چې سیټ به شي خو که دا کار نه کوي چې یو روپۍ هم نه تاوان ومه یو شی نه کوم زموږ کوچز خو ماشاءالله خالي را پیدا کیږي سیریزونو دپاره چې امپایر سره جنجال وکړي بل سره مونږ او تاسو ته ځان وښیي چې والله وګوره دغسې د کوچز دی د مفتو ماشونه علي وای شو دې پورې خبر شو $10,000 ځان سره یو بل چونګی راوستی د میاشتې د معاشتې دا خدای په افغانستان دغه کې د جانتن ټراټ نو چرته کیوین پیټرسن به مو هایر کړی وای سی کس خو به مو هایر کړی وای که نه چې د افغانستان دې ټیم ته سی ډایرکشن ورکړی وای او ټی ټوینټي سپیشلسټان یې راوستي وای لکه د ویسټ انډیزیانو چې حالات خو د هغوی سیم خراب دي مګر اټلیست ټی ټوینټي سپیشلسټان ورسره شته هغوی نه مونږ ښه یو مونږ سره بالینګ د هغوی نه ډېر ښه دی فاس بالینګ به همداسې را پیدا شي خو یو درې څلور بس سټرایکران را پیدا چې سی سټرایک کوي داسې نه چې کراس وهي او اوټ کیږي او دغه کیږي داسې نه نو هیله ده راشد خان صاحب دا شی نور تم پرېږدي محمد نبی صاحب پام کوئ احتیاط کوئ نوي ځوانان دي وایي سبا د سبا سټاران دي
دا د افغانستان راتلونکی دی. تاسې چې ظلم کوئ، ناجیزه کوئ، ګوره ټول خلک مو ګوري. کیمرې نه نن سبا یو شیم نه پټیږي او حق حقی. بعضې خبره مونږ بې وخته وکړو، خلک راشي کنزا وکړي، بدې ردې وکړي، مګر یو کال وروسته تاسې وګورئ هماغه زما خبرو ته راځئ، بیا هماغه خبرې مو شروع کړي. مګر مونږ ته اول افغانستان دی، په کیسه کې د چا نه یو. خپل وطن، خپلو خلکو او د دغه خلکو ارمانونه دي. والله دومره د کرکټ مینه ده چې په جلال آباد کې چې رکشې والا سره به تلم، دومره به د کرکټ مینه والو دونه خبرې دغه به یې کولې، پوه شوې؟ نو ځکه مې دې سره بس داسې دغه دی چې جذبات مو ورسره اټیچ دي. کینه کرکټ بورډ هر رئیس هر سی او سره مونږ په جنجالم یو، ولې چې سم خلک نه راغلي؟ چې اهلکار خلک راشي، ما خو ورته دا وطن د ټیلنټ ډک وطن دی.